د ښاغلو نوماندانو په اجازه بسم الله الرحمن الرحیم و امرهم شورا بینهم رسنيز خبرليک او د شتون خبرتیا د افغانستان د ولسمشرۍ نوماندانو مشورتي جرګه او د سولې په اړه منځګړیتوب مونږ هر یو عنایت الله حفیظ ډاکټر غلام فاروق نجرابي ډاکټر فرامرز تمنا محمد ابراهیم الکوزی محمد حکیم تورسان انجینر محمد شعاب حکیمی او نور رحمان لېوال د 1498 کال د ولسمشرۍ نوماندان د لوی څښتن په مرسته او مالتیا د یو سوکاله پرمختللي په ځان بسیا افغانستان لپاره سره راټول شوي یو د افغانستان د ولسمشرۍ نوماندانو مشورتي جرګه مو رامنځته کړې ده یوه له ډېرو اړینو موخو د دې جرګې د افغانستان لپاره مرسته او اړینې چارې ترسره کول دي تر څو سولې بهیر ګړندی شي په دې هکله د جرګې غړي په لاندې ډول ټینګار کوي لومړی مشورتي جرګه سوله د افغانستان د خلکو یو سپېڅلې هیله بولي او افغان ملت حق لري د نړۍ د نورو ملتونو په شان په امن کې ژوند وکړي پرمختګ او سوکالي ولري دوهم د سولې په اړه تر ننه چې د افغانستان حکومت ملګرو ملتونو کورنیو او بهرنیو مؤسسو ځینې اسلامي هیوادونو د افغانستان نړیوالو ملګرو په ځانګړي ډول د امریکا متحده ایالاتو هڅې کړي سره له دې چې دغه هڅې د پام وړ پایلې نه لري بیا هم د ستایلو وړ دي د مشورتي جرګې غړي په دې باور دي چې د تلپاتې سولې لپاره باید د سولې راوستلو په تګلارو او میکانیزم کې ژور بدلون راشي دریم سوله په افغانستان کې په یو پیچلې او څو اړخیزه لوبې بدله شوې د مختلفو لورو ښکېل کېدلو د سولې بهیر لا پیچلی کړی دی نو له همدې امله باید د سولې په برخه کې ښکېل لوري راکم شي پر ځای د خبرو اترو په کیفیت او پایلو ترلاسه کولو باید ټینګار وشي څلورم د سیمې له ټولو هیوادونو مننه کوو چې د افغانستان ټیکاو د سیمې ټیکاو لپاره ګټور ګڼي او زموږ هیواد کې د امنیت راوستلو لپاره یې هڅې کړي دي مشورتي جرګه په دې باور ده چې د سیمې هیوادونو تګلارې د سولې په برخه کې نه دا چې کومې څرګندې پایلې نه لري بلکې د اړوندو هیوادونو د ګټو ټکر د سولې بهیر لا پیچلی کړی دی پنځم مشورتي جرګې غړي چې د تیرو 40 کلونو ناخوالو کې ښکېل نه وو بلکې د هیواد بیا رغونه کې ستره ونډه درلوده او تل یې د خپلو ولسونو ترڅنګ ولاړو کولی شي په غوره توګه د افغانستان په لانجه کې د ښکلو لورو ترمنځ منځګړیتوب وکړي دا منځګړیتوب یوازې د افغانستان د لانجې د حل په موخه وي تر څو د سولې پیچلې غوټه پرانیستل شي شپږم د یادونې وړ ده چې د مشورتي جرګې غړي د ولسمشریزو ټاکنو لپاره ځانګړي پروګرامونه او په ټول هیواد کې پراخ ولسي ملاتړ لري کولی شي له دغه ملاتړ او وړتیا څخه د سولې د خبرو لپاره د ټولو ښکېلو لوریو افغانستان حکومت طالبان او متحده ایالاتو جمع ناټو ترمنځ د منځګړیتوب لپاره ګټور پریوزي تر څو هیواد ته امنیت راستون شي پاتې د نوي چې په هیواد کې نور داسې لوري چې ورته توان او وړتیا ولري نشته چې د افغانستان قدرمن ولس په ملاتړ د سولې منځګړیتوب وکړي وم مشورتي جرګه چمتو ده چې د سولې په بهیر کې د ټولو ښکېلو لورو سره په اړیکه کې شي او د افغانستان د سولې په بهیر کې په بېپرې او سمه توګه منځګړیتوب وکړي اتم مشورتي جرګه د پورتنیو ولسمشریزو ټاکنو ډلو ترمنځ د سولې بهیر کې د پرمختګ رڼو ټاکنو رامنځته کولو او نورو ملي چارو کې د همغږۍ او همکارۍ په موخه رامنځته شوې ده همدارنګه د جرګې ټول غړي د پورتنیو موخو په ترلاسه کولو باور لري او ورته ژمن او متحد دي ومن الله توفیق ژوندی دی وي افغانستان تل دی وي افغانستان بسم الله الرحمن الرحیم د ښاغلو محترمو نوماندانو مرستیالانو او د رسنیو ښاغلو ملګرو ستړي مه شئ هر کله راشئ ډېره مننه کوم چې تاسو زموږ دغه رسنیز کانفرنس ته تشریف راوړ زمانه د
طلوع محترم تلویزیون پوښتنه کړې ده چې د سولې مسله پیچلې شوې ده، آیا حل به رامنځته شي او څنګه؟ تاسو زموږ په بیانیه کې ولیدل چې موږ د سولې په اړه د منځګړیتوب وړاندیز وکړ. موږ هم دا درکړې ده چې سولې مسله پیچلې شوې ده او ځکه پیچلې شوې ده چې تاسو ولیدل په دغه څو کلو کې هغه لوري چې په جګړه کې دي هغوی د سولې خبرې هم سره کوي او تر اوسه دغه اکثرې خبرې چې شوي دي ځینو نورو هیوادو منځګړیتوب کړی دی، خو هغه منځګړیتوب هم هغوی په داسې معنا نه دی کړی چې څرګنده کړي وي چې موږ منځګړیتوب کوو، بلکې هغوی غوښتنه کړې وه چې د لوري دې راټول شي، موږ به د دوی لپاره یو فریم ورک پلیټفارم یا سپاچه جوړه کړو چې دوی خبرې وکړي. تر اوسه پورې زموږ په نظر باندې زموږ د جرګې نظره په ځانګړي ډول زما نظره د دغو لورو ترمنځ چې په جګړه کې ښکیل دي داسې څوک نه وو چې د دوی منځګړیتوب وکړي چې هغه بېطرفه وي. نو زه ویاړم چې اوس موږ دغه جرګه منځته راوړه. د جرګې اساسي موخه همدغه ده چې موږ بېطرفي اختیار کړو او د جګړې درې مهم لوري چې د افغانستان حکومت ده، د هغوی مخالفین دي یا طالبان دي، ورسره د متحده ایالات او ناټو دي. دلته یو بل لوری چې د افغانستان ولس ده هغه هیڅ استازیتوب نه درلود. موږ ویاړو چې دغه نوماندان د افغانستان د خلکو له ډیرۍ برخې څخه برخمن دي. د بېلګې په ډول زموږ پر دغه ملاتړو کې کسان شته، ګوندونه شته، ټولګې شته، شوراګانې شته او نور جوړښتونه شته. نو زما په نظر موږ کولی شو چې د سولې په پروسه کې منځګړیتوب وکړو. مننه.